مهمو خبرونو سر ټکی. از تصمیم سازمان ملل متحد مبنی بر فرستادن نماینده ویژه برای افغانستان استقبال می کنم و حضور نماینده سازمان ملل در افغانستان را در امر تعامل سازنده با مردم این کشور مهم می دانم. امیدوار هستیم که بیاد داشته باشیم که زنان و دختران افغانستان با یک چنین سیاست ها تنها آسیب پذیر نمیشن. اگر باسم شک و تردید پاکستان نبود که چنین کار از طرف افغانستان میشد، شاید دید اسلام آباد و مناطق پنجابیات نشین باید میشد، نه یک مناطق بلوچا و پشتون. دلوی یو بخون که خدای پنامه سلامون و وقت مو بخیر لایو تلویزیون خطر دی محالو ورسته یو مهم خبرنو تا خراغ لست. اروپایی ټولنه د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي د ټاکل کېدو او لیږلو هرکلی کوي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي توماس نیکولسن په کابل کې په یوه خبري غونډه کې وویل چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي د معرفي کېدو او حضور هرکلی کوي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي په دوام کې د دوهې ناسته د افغانانو لپاره یو فرصت وباله او ټینګار یې وکړ چې د بشري حقونو وضعیت له افغانانو سره د نړۍ تعامل د ښځو وضعیت او د افغانانو ترمنځ د خبرو اترو د فرصتونو په رامنځته کولو کې به مرسته وکړي. د اروپایي ټولنې ځانګړی استازی په افغانستان کې د نجونو لپاره د ښوونځیو او پوهنتونونو تړل د اندېښنې وړ بولي او زیاتوي چې اروپایي ټولنه په دې اړه د اسلامي عمارت له چارواکو سره خبرې کوي. The UN Special Envoy is a person given a specific mandate by the UN Secretary General. This is a commitment and delivery fulfillment. But Afghanistan is the only country in the world where لبلوری د خزو سولې او امنیت کاري ډلې په اولیک کې د ملګر ملتونو له سرمنشي انتونی ګوترش څخه غوښتي چې د دوهې په غونډه کې په افغانستان کې د خزو حقونو ته درناوی وکړي. په دغه لیک کې چې د خزو د حقونو د ملاتړو لسګونو بنسټونو په استازیتوب لیکل سوی، په کې ټینګار سوی چې د ملګر ملتونو سرمنشي باید
د دوه غونډې لرمنځته سوې فرصته ګټه پورته کړي او په افغانستان کې پر ښځو او نجونو د ټولو بندیزونو د لغوه کېدو غوښتنه وکړي. په لیک کې دا هم راغلي چې دا دوه غونډه د ملګرو ملتونو امنیت شورا او نړیوالې ټولنې لپاره یو مهم فرصت برابروي چې یو ځل بیا ټینګار وکړي چې د افغان ښځو حقونه د خبرو وړ نه وي. په افغانستان کې د ښځو په وړاندې د محدودیتونو د لغوه کولو لپاره د نړیوالو بنسټونو هڅې د ښځو سولې او امنیت کاري ډلې په یو لیک کې د ملګرو ملتونو له سرمنشي انتوني ګوترش څخه غوښتي چې د دوهې په غونډه کې په افغانستان کې د ښځو حقونو ته درناوی وکړي. په دغه لیک کې چې د ښځو د حقونو د ملاتړو لسګونو بنسټونو په استازیتوب لیکل سوی په کې ټینګار سوی چې د ملګرو ملتونو سرمنشي باید د دوهې له غونډې له رامنځته سوي فرصته ګټه پورته کړي او په افغانستان کې پر ښځو او نجونو د ټولو بندیزونو د لغوه کېدو غوښتنه وکړي. موږ د ملګرو ملتونو له عمومي اسامبلې څخه غوښتنه کوو چې د دوهې د غونډې له فرصت څخه په استفادې له طالبانو وغواړي چې زر تر زره او پرته له کوم شرط ټول هغه بندیزونه لرې کړي چې د افغان ښځو حقونه تر پښو لاندې کوي او هغه کسان خوشي کړي چې په خپل سري ډول بندیان سوي دي. په لیک کې دا هم راغلي چې د دوهې غونډه د ملګرو ملتونو امنیت شورا او نړیوالې ټولنې لپاره یو مهم فرصت برابروي چې یو ځل بیا ټینګار وکړي چې د افغان ښځو حقونه د خبرو وړ نه دي. امیدوار هستم میوار اصلي گفتگو وضعیت حقوق بشری به خصوص وضعیت زنان باشد. د بالکل سازمان ملل متحد از فرصت ایجاد شده استفاده نموده، خواهان لغو وضعیت محدودیت ها برای زنان و دختران در افغانستان شود. د ښځو سولې او امنیت کاري ډلې د غراز د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي ته چې ټاکل کیږي اشاره وکړه. وی ویل چې نوی استازی باید په خپل ټیم کې د ښځو بشري حقونه او د ښځو د حقونو په برخه کې د باور وړ ریکارډ ولري. سیاست حذف هدفمندانه و نامری سازی زنان و دختران افغانستان به عنوان اکثریت جامعه افغانستان بدترین و شکننده ترین نوع سیاست و سرکوب در برابر زنان و دختران افغانستان هست که باید پایان پیدا بکنه. امیدوار هستیم که به یاد داشته باشیم که زنان و دختران افغانستان با یک چنین سیاست ها تنها آسیب پذیر نمیشن. این مردان و جامعه افغانستان هست که آسیب پذیر میشن. په همدې حال کې اسلامي مرد په دوامدار ډول ټینګار کړی چې د ټولو ادب او حقوق په اسلامي چوکاټ کې خوندي دي او له نړۍ غوښتي چې په داخلي مسایلو کې لاسوهنه ونه کړي. د اسلامي مرد د بهرنیو چارو وزارت د پاکستان په بلوچستان ایالت کې وروستي بریدونه په کلکو ټکو غندلي دي. د افغانستان د بهرنیو چارو د وزارت ویان عبدالقهار بلخي په خپل ایکس پاڼ کې د یو پیغام په خپرولو سره د بلوچستان د بریدونو له قربانیانو سره خپل خواخوږي څرګنده کړې ده. د پاکستاني رسنۍ د راپورونو له مخې د دغه واد په بلوچستان ایالت کې د تیرې ورځې په بریدونو کې تر 500 ډیر کسان وژل شوي او ټپیان شوي دي چې پړی داعش ډلې په غاړه اخیستي. د اسلامي مرد لخوا په پاکستان کې د بریدونو غندنه. د اسلامي مرد بهرنۍ چارو وزارت د پاکستان په بلوچستان کې وروستي بریدونه په کلکو ټکو غندلي دي. د افغانستان د بهرنیو چارو د وزارت ویان عبدالقهار بلخي په خپل ایکس پاڼه کې د یو پیغام په خپرولو سره د بلوچستان د بریدونو له قربانیانو سره خپله خواخوږي څرګنده کړې ده. موږ د پاکستان په بلوچستان ایالت کې وروستي بریدونه په کلکو ټکو غندو او د قربانیانو له کورنۍ سره خپله ژوره خواخوږي څرګندوو او شهیدانو ته د لوی خدای له درباره د فردوس جنت او ټپیانو ته د عاجلې روغتیا غوښتنه کوو. انفجارات او عملیات کې د بلوچستان پاکستان سرعت گرفته د افغانستان دستاره و نه افغانستان به ضرورت داره و نه امکانات داره و بنابر مشکلات که داره خود افغانستان نمیخواد این قضایه خود از این دخل بسازه. اگر باسم شک و تردید پاکستان نیبود که چنین کار از طرف افغانستان میشد، شاید این اسلام آباد و مناطق پنجابیات نشین بد میشد، نه ای که مناطق بلوچا و پشتونه. بنابرای بازی ها بازی های خود آیسای پاکستان و نظامی های پاکستان هستن. د پاکستانی رسنۍ د راپورونو له مخې په بلوچستان ایالت کې په وروستیو بریدونو کې چې داعش پړه په غاړه اخیستي تر 500 ډیر کسان وژل شوي او ټپیان شوي دي. خو پاکستانی رسنۍ د دغه هیواد په جنوب لویدیځ کې په بلوچستان ایالت کې د یوې بلې چاودنې خبر ورکړې. ویلي دي چې پاکستانی پولیس اعلان کړی چې په دې چاودنه کې لږ تر لږه دوه امنیتي افسران وژل شوي او 9 نور ټپیان شوي دي. د امریکا د متحده ایالاتونو د مرکزی قومندانۍ پخوانی قومندان په افغانستان کې د القاعدې د فعالیتونو په اړه اندېښنه څرګنده کړې ده. جوزف وټل امریکا غږ سره په مرکه کې وویل هغه ویره لري چې امریکا به په داسې حالت کې وي چې سیمې ته د القاعدې د ګواښ سره د مقابلې لپاره ورسي. وټل دغه څرګندونې په افغانستان کې د القاعدې د مخ پر زیاتېدونکي حضور او فعالیت په اړه د ملګرو ملتونو د وروستي راپور په غبرګون کې وکړې چې اسلامي امارت رد کړی. ویلي دي چې په افغانستان کې له دې ډلې سره کوم تړاو شتون نه لري. په افغانستان کې د القاعدې او د حضور په اړه د امریکا د مرکزی قومندانۍ د پخوانی قومندان اندېښنه.
think it's extraordinarily concerning. د امریکا د مرکزی قومندانۍ پخوانی قومندان جوزف وټل امریکا غک سره په مرکه کې په افغانستان کې د القاعده فعالیت خورا د اندېښنې وړ بللی. وټل وویل چې دی ویره لري چې د القاعده شتون او فعالیت به په سیمه کې د امریکا پخې وغځوي. نوموړي دغه څرګندونې په افغانستان کې د القاعدې ډلې د شتون او مخ پر ودې فعالیتونو په اړه د ملګرو ملتونو د وروستي راپور په غبرګون کې کړې دي. په افغانستان کې د القاعدې فعالیت خورا د اندېښنې وړ دی. له افغانستانه د امریکا له وتلو سره دا اندېښنه پیدا شوه چې طالبان به خپلې ژبنې پوره نه کړي او د القاعده په څیر ډلې به وکولی سي چې د افغانستان له پولو بهر ترهګري راژوندۍ او صادره کړي. زه ویره لرم چې بالاخره به موږ په داسې حالت کې یو چې موږ باید بیرته سیمې ته لاړ سو تر څو له القاعدې سره مبارزه وکړو. د امریکا د مرکزی قومندانۍ پخوانی قومندان په داسې حال کې په افغانستان کې د القاعدې ډلې له شتون او فعالیتونو اندېښمن دی چې اسلامي مرتل په افغانستان کې د دغې ډلې شتون رد کړی دی. افغانستان امن سو هیڅ ګروه بیرون مرزي ته هیڅ وجود نه داره. سخنان وتل ګپای وقت جنگ است او کې در وقت جنگ شاید منفعت شخصی از جنگ می برد ولی تلاش میکنه پس سوی زنا و بدگمانی ها را ایجاد کنه. ما ای را به کلی رد میکنیم. افغانستان اجازه نمیده خواه که افغانستان علیه هیچ کشور جای استفاده شوه یا تهدیدی قرار بگیره. خوب په افغانستان کې دا سرګندونې د امریکا لپاره د یوې بهانې په توګه کارول کیږي چې افغانستان ته راسي. امریکا در تلاش است تا از تمام فشارهای خود استفاده کنه برای افغانستان بخصوص امارات اسلامی که تا کشورهای رقیب امریکا مانند چین و روسیه در اینجا جای پای پیدا نکنه و امریکا گزینه های دیگه هم داره، مثلا میتونه که مخالفین مسئله طالبان را امکان داره که حمایت بکنه. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې ملګرو ملتونو په یو راپور کې په افغانستان کې د القاعدې ډلې مخ پر زیاتېدونکي حضور او فعالیت اعلان کړی چې اسلامي امارت رد کړی او ویلي دي چې په افغانستان کې له دغې ډلې سره تړاو نسته. د پاکستان حکومت په دغه هېواد کې د راجسترسو افغان کډوالو د هویت کارتونو د تمدید خبر ورکړی. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیشنر اعلان کړی چې پاکستان دغه پریکړه د نوي زیږدیز کال له پیله کړې ده. له بلې خوا د ملګرو ملتونو د بیړني حالاتو مرکزي ادارې له پاکستانه د 2300 افغان کډوالو د مرستې لپاره درې پلټونکو ته $8 میلیون ورکړي دي. د راپورونو له مخې په تیرو درې ورځو کې تر 3000 ډېر افغان کډوال له پاکستانه ویستل شوي دي. د پاکستان حکومت د افغان کډوالو د هویت کارت تمدید کړی. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیشنرۍ په یو خبر پاڼه کې ویلي چې پاکستان دغه پریکړه په دغه هېواد کې د افغان کډوالو د ستونزو د واري لپاره کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې د وروستي راپور پر بنسټ پاکستان په تیرو درې ورځو کې شاوخوا 3000 افغان کډوال له خپلې خاورې ویستلې دي. تمدید کارت مهاجرت افغان ها از سوی دولت پاکستان تا حدی می تواند مشکلات مهاجران افغان را در پاکستان حل کند و این یک گام مثبت است و همچنان این اقدام نیز می تواند به مهاجران افغان در پاکستان امکان را بدهد تا به صورت قانونی در این کشور اقامت داشته باشند. اما این یک راه حل موقتی است و باید به نیازهای اساسی مهاجران افغان در پاکستان توجه جدی صورت بگیرد. په داسې حال کې چې له پاکستانه شړل سوي کډوال په مناسبت تغذیه کې نه دي، د ملګرو ملتونو د بیړني غبرګون مرکزي صندوق له افغانستان سره د خوړو له نړیوال پروګرام سره $3.8 میلیون مرسته کړې ده. دغه سازمان ویلي چې د دغه مرستو موخه له پاکستان څخه د 2300 مهاجرینو سره د مرستې او هغوی ته د تغذیې برابرول دي. ډبلیو اف پی کولی سي د 213000 خلکو سره مرسته وکړي چې له پاکستان څخه وتلو ته اړ شوي تر څو د یوې میاشتې لپاره د دوی د خوراکي اړتیاو پوره کولو لپاره په پوله کې نغدي مرستې سره افغانستان ته راستانه سي. کومک های دنیا از طریق سازمان ملل متحد به مردم افغانستان در شرایط فقر شدید و معیشت نازلی که مردم دارن بسیار ضروری است و دنیا هم اخلاقا مکلف است به این مردم نادار کمک بکنن و مهمتر از آن این است که یک کمک ها باید به مستحقین واقعی برسه و در توزیع از شفافیت وجود داشته باشه. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستانی رسنۍ د راپورونو پر بنسټ له پاکستانه د جبري اخراج د بهیر له پیل راهیسې تر 1500 ډېر افغانان په زور ویستل شوي دي چې ډېری سمدستي خوراکي مرستو ته اړتیا لري. د ټایمز ورځپاڼې د خبر له مخې چې د برټانیې د استخباراتو او د بهرنیو چارو وزارت یو افغاني ولس له کارکوونکي روسیې ته د جاسوسۍ په تور نیولی.
په دغه راپور کې ویل شوی چې دغه تورن کس له روسیې سره د اړیکو لپاره لږ تر لږه شپږ ځلې دغه هیواد ته سفر کړی او په برېټانیا کې د هغه دوامداره شتون د هیواد ملي امنیت ته ګواښ بلل شوی. خو دغه کس روسیې ته د جاسوسۍ تور رد کړی او د برېټانیا حکومت تر اوسه د جاسوسۍ په تور د دغه کس د قضیې په اړه کومه پرېکړه نه ده کړې. په برېټانیا کې افغان کارکونکي د روسیې لپاره د جاسوسۍ په تور نیول شوی. ټایمز ورځپاڼې خبر ورکړی چې د برېټانیا د استخباراتو بهرنۍ چارو وزارت یو افغان کارکونکی روسیې ته د جاسوسۍ په تور نیولی. د راپورونو له مخې هغه په 2000 کال کې برېټانیا ته راغلی او د برېټانیا استخبارات باور لري چې هغه د روسیې لپاره د جاسوسۍ لپاره روزل شوی و. په دغه راپور کې ویل شوی چې دغه تورن کس له روسیې سره د اړیکو لپاره لږ تر لږه شپږ ځلې دغه هیواد ته سفر کړی او په برېټانیا کې د هغه شتون د ملي امنیت لپاره ګواښ دی. د استخبارات او د بهرنیو چارو وزارت دغه افغان کارکونکی په 2000 کال کې برېټانیې ته راغلی و او له هغه وخت راهیسې روسیې ته جاسوسي کوله. نوموړي افغانستان ته په خپل سفر کې د برېټانیې له شهزاده ویلیام سره کتلي او ویلي دي چې په برېټانیا کې شتون ګواښ رامنځته کوي. کشورهای بزرگ در کل سیاست خارجیشان به اساس منافعی که دارن حرکت میکنن. اگر فردا هم منافع برېټانیا در افغانستان تامین شود، سفارت خود باز میکنه. بران و بیشتر تاکید به این دارن که سیاست خارجیشان منافع محور باشه. خود دغه کس روسیې ته د جاسوسۍ تور رد کړی او د برېټانیا حکومت تر اوسه د جاسوسۍ په تور د دغه کس د قضیې په اړه کومه پرېکړه نه ده کړې. این در ذات خودش یک امر ناپسند، ولی میتواند تأثیر زمانی بر رابطه بریتانیا با کابل داشته باشد که نقش طالبان در تأمین این رابطه برجسته شود یا هم ثابت شود. در غیر از او این کار نمیتواند و یا همیش تأثیری بر کمک های بریتانیوی ها به مردم افغانستان داشته باشد. په همدې حال کې د برېټانیې جګپړو امنیتي چارواکو څو ځلې په دغه هیواد کې د روسیې د جاسوسۍ او نفوذ په اړه خبرداری ورکړی دی. په قطر کې د اسلامي مرد سیاسي دفتر مشر سویل شاهین په دوحه کې د ملګرو ملتونو له مرستیال سره کتلی دي. ښاغلي شاهین په خپل ایکس پاڼه کې لیکلي چې د افغانستان له خلکو سره د بشري مرستو لړۍ دوام لري او په دې اړه د نظرونو تبادله هم شوې. دا په داسې حال کې ده چې ښاغلي شاهین تر دې وړاندې په قطر کې د افغانستان د روان وضعیت او د بشري مرستو د جلبولو په موخه د بیلابیلو هیوادونو په ځانګړي ډول د جاپان او برېټانیا له سفیرانو سره کتلي او خبرې اترې ورسره کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوي په راتلونکو څو اونیو کې دوحه د افغانستان په اړه د څو اړخیزې غونډې کوربه وي. د سوداګرۍ او اوسنۍ وزارت سرپرست نورالدین عزیزي د آذربایجان له ملي سوداګر سره په افغانستان کې د پانګونې د فرصتونو د رامنځته کولو په موخه کتلي. د سوداګرۍ او اوسنۍ وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې ښاغلي نور ټینګار وکړ چې د آذربایجان سوداګر او پانګوال په افغانستان کې پانګونې ته ځانګړې لیوالتیا لري. نوموړي دغه راز د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ او پانګونې د ګډې خونې د جوړېدو غوښتنه وکړه. ښاغلي عزیزي د ښاغلي نور له راتګ څخه خوښي څرګنده کړه او ویې ویل چې د صنعت او سوداګرۍ وزارت په دغه هیواد کې د پانګونې ملاتړ کړی او دوی هڅه کوي چې د کورنیو بهرنیو پانګوالو لپاره لا زیاتې اسانتیاوې رامنځته کړي. د پاکستان د انتخاباتو د رای اچونو بهیر نن پیل شوی و. د پاکستان اوسیدونکي په ځایي وخت 4:30 بجې په پارلمان کې د خپلو استازو د ټاکلو لپاره رای اچونې ته ولاړل. له بل لوري امریکا په عراق کې له ایران سره د تړاو لرونکو ملیشو د یو قمندان د وژلو مسؤلیت په غاړه واخیست او د امریکا د پارلمان غړو د کړکیچ ډلې او اسلامي دولت ترمنځ د اړیکو په اړه د تحقیقاتو غوښتنه کړې ده. په اړه نور جزئیات په دې خبرې کڅوړه کې. د پاکستان د انتخاباتو د رای اچولو بهیر پیل شوی. د پاکستان اوسیدونکي په ځایي وخت 4:30 بجې په پارلمان کې د خپلو استازو ټاکلو لپاره رای اچونې ته ولاړل. شاوخوا 128 میلیونه کسانو د رای ورکولو لپاره نوملیکنه کړې ده. د پاکستان رای ورکونکي د پاکستان د 16 قانون جوړونې اسامبلی غړي ټاکي. نوماندان د 268 څوکیو لپاره سیالي کوي. د پاکستان وروستي پارلماني ټاکنې په 2013 کال کې شوې وې چې تحریک انصاف په پارلمان کې ډېرې څوکۍ وګټلې او د عمران خان په مشرۍ حکومت جوړ کړ. د پاکستان پخوانی لومړی وزیر اوس په زندان کې دی. په ورته وخت کې پاکستاني رسنۍ د دغه هیواد د پولیسو په حواله د خیبر پختونخوا په ټانګ سیمه کې پر ټاکنیزو کارکوونکو د برید خبر ورکړی. د راپورونو له مخې په دغه برید کې پاکستاني ځواکونو ته مرګ ژوبله اوختي، خو کره شمېره یې نه ده معلومه.
د راپورونو له مخې دغه برید وروسته په ټانګ سیمه کې د ریاچونې بهیر په موقتی توګه ودروه. د چین د بهرنیو چارو وزارت ویان وایي وادي په پاکستان کې د وروستیو بریدونو له امله سخت خواشینی دی او په کلکه غندي. هغه د پاکستان د ټاکنو په ورځ د تاوتریخوالي د قربانیانو له کورنۍ سره هم خپل خواخوږي څرګنده کړې او په پاکستان کې د خوندي ټاکنو هیله کړې ده. امریکا په عراق کې د ایران سره د تړاو لرونکو ملیشو د یو قمندان د وژلو مسؤلیت په غاړه واخیست. د امریکا د مرکزي قمندانۍ مرکزي دفتر اعلان وکړ چې په عراق کې د امریکایي ځواکونو د بریدونو په ځواب کې په دغې واد برید کړی. د سینټ کام په وینا دا برید د کتایب حزب الله د یو قمندان د وژلو لامل سوی. د سینټ کام په وینا وژل سوی کس مستقیم پلان جوړ کړی و او په سیمه کې پر امریکایي ځواکونو بریدونو کې برخه اخیستې وه. امنیتي سرچینو رسنۍ ته ویلي چې د کتایب حزب الله وسله والې ډلې قمندان د بغداد په ختیځ کې د بی پیلوټ الوتکې په برید کې وژل سوی دی. وروسته له هغې چې په اردن کې د امریکا پر یوې اډې د ایران د اسلامي جمهوریت د ملیشو د ډرون په برید کې درې امریکایي پوځیان ووژل شول، دغې هیواد په سوریه او عراق کې پر پنځه اتیا هدفونو د بریدونو ژمنه وکړه. او د امریکا د پارلمان غړو د کړکیچ ډلې او اسلامي دولت ترمنځ د اړیکو په اړه د تحقیقات غوښتنه کړې ده. د کړکیچ له نړیوالې ډلې سره د ایران د بهرنیو چارو وزارت د پټو اړیکو په اړه له راپورونو وروسته د امریکا د استازو جرګې درې غړو د عدلي له وزارت وغوښتل چې دغه موضوع وڅېړي. د بحران ګروپ یو فکري ډله ده چې د متحده ایالاتو حکومت ته مشوره ورکوي. په دې راپور کې چې د متحده ایالاتو لوی څارنوال میرک ګارلند ته په خطاب کې لیکل شوی چې جیم بانکس، ایلیس سټیفانیک او مایکل والټر د متحده ایالاتو د استازو جرګې جمهوري غوښتونکي غړي د بهرنیو ایجنټانو د ثبت قانون د احتمالي سرغړونې په اړه د تحقیقاتو غوښتنه کوي. او په پای کې له خپلو ټولو خبري او تخنیکي همکارانو څخه مننه. زموږ روان خبري ټولګه همدلته پای ته ورسېده. تر بیا د خدای پامان.